باندې کې هلي میمنه خدای دې وکړي چې تاسو به روغ او جوړ یاست. زما سګلار زمنن غواړم تاسو ته د موږ کوم چې سمارټ سافت په نامه باندې چینل یوټیوب چینل دی او یا هم فیسبوک صفحه ده، د غوډې طریقې تاسو ته د موږ نوې کورس مریبي کوم چې په نږدې وخت کې به ان شاء الله دغه کورس را پیل شي. دغه کورس چې موږ دوته عنوان ورکړی دی د وینډوز یو لاس یا هم وینډوز 11 فول ټوټوریال په پښتو ژبه کې سم ده، نو موږ کوشش کړو تر څو پورې دغه کوم وینډوز یو لاس چې په اوس وخت کې په 2020 کال کې دغه اوریجنال کوم ورژن چې واغه وړاندې شول چې مخکې له دینه هم ازمایښتي ورژنونه د دوه وړاندې شوي وو چې د ځینو ستونزو سره مخ وو یا هم په وکه ځینې ستونزې موجودې وې. نو دا چې د ځینو دوستانو یا هم د ځینو هغو ملګرو چې هغه موږ په سوشل میډیا یا هم په یوټیوب چینل کې تعقیبی وي، نو هغو غوښتنه وه چې تر څو پورې موږ د وینډوز یولس په پښتو ژبې سره هغو ته درس چمتو کړو تر څو هغه یې وکولی شي د هغو نه استفاده وکړه، ځکه په وینډوز یولس کې ډېرې اسانتیاوې موجودې دي چې د هغو نه موږ کولی شو په خپل ژوند کې یا هم هغه کوم ټکنالوژیکي اړخ چې دی په هغو کې ورته پرمختګ وکړو تر څو پورې موږ یو ډول د نړۍ سره سیال شو. نو نننی کورس کې زه غواړم یا هم په نننی کومه ویډیو چې ده زه غواړم په دو کې موږ د وینډوز یولس یو مختصره معرفي وکړو تر څو پورې مخکې له دې نه چې موږ دغه کورس را فایل کړو په دغو کورس کې کومې ځانګړنې دي یا هم د وینډوز یولس کومې ځانګړتیاوې لري چې د هغو نه موږ استفاده وکړو، ځکه په لومړي سر کې موږ باید مخکې له دې نه چې یو شو باندې فایل وکړو د یو شي په زده کولو پیل وکړو موږ باید د هغو ځانګړتیاوې او کومې خوبایې چې دي هغه لومړی باید موږ زده وي. نو په نننۍ جلسه چې ده په دې کې زه غواړم چې تاسو ته دا ووایم چې څنګه موږ کولی شو وینډوز یولس ډاونلوډ کړو یا هم دغه کورس چې موږ اوس را فایل کړی وو د دې نه کوم کسان کولی شي استفاده وکړه چې دغو له دغه کوم کورس چې موږ را فایل کړی دی چا د پاره دی دو څوک کولی شي له دغې نه استفاده وکړه. وګورئ موږ اکثرا په خپل کوم درسونه چې صف دي وو په هغو کې موږ د خپل زده کوونکي په دوو کټګوریو باندې ویشو. لومړی هغه کټګوري ده چې هغوی یو څه د پروګرام لوستی دی یا هم وینډوز یولس یا هم وینډوز لاس یا هم وینډوز مخکونی کوم وینډوزونه چې موجود وو یا هم اوس شته دي د هغوی یو څه اندازه نالج یا هم زده کړه هغوی کړې ده. نو په دې خاطر باندې زه نه غواړم چې هغو ټیټ د ټیټ څخه یا د هغو صفري نقطې څخه را فایل وکړم او نه غواړم چې په اډوانس یا هم په لوړه سطحه کې دغه زده کړه فایل کړو، نو زه غواړم د دغو دوړو تر منځ چې کوم اوسط دی په دغه باندې کار وکړو. یعنې د ما مطلب دا دی هغه کسان چې مخکې وینډوز لاس یا هم وینډوز اته یا هم وینډوز 7 ویلي دي د هغو دپاره به دغه زده کړه ډېره اسانه وي، ځکه د وینډوز یولس او لاس تر منځ ځینې کومې ځانګړتیاوې چې دي هغه تقریبا یو شان دي سره ځینې سمه ده. نو مخکوني وینډوزونو کې چې کوم ښه تخنیکونه و یا کوم هغه کوم آپشنونه چې دغو نه دغو کار کوونکي د کمپیوټر ډېر خوشحاله وو هغه ټول راغلي دي، که په هغه XP کې وو که په 7 کې وو که په 8 کې وو ټول راغلي دي په یولس وینډوز کې سره جمع کړي دي، یو مکمل وینډوز یې دونه جوړ کړی دی. نو په همدغه مسلسل د درس باندې زه غواړم چې نور کومه معرفي چې ده هغه په موږ سکرین باندې وکړو. نو راځو سکرین. سکرین ته مخ راغلاست وایم. نو د خبرو په ادامې سره په همدغه ډول په وینډوز یولس کې ځینې نور تغییرات هم موجود دي چې زه غواړم تاسو ته هغه پرکټیکل یا هم عملي وښیم چې د ټولو نه د مخکې هغه عمده او هغه لوی بدلون چې په وینډوز یولس کې د وینډوز لاس سره لیدل کېږي هغه د آیکونونو بدلون دی، چې د وینډوز یولس مکمل کوم آیکونونه چې دي هغه بدل شوي دي یا هم هغو تغییر خوړلی دی. نو په همدغه ډول که چېرته موږ آیکونونو ته ولاړ شو وګورئ همدغه ډول باندې د مثال په ډول څه زه غواړم دغه کوم د ویډیو فولډر چې دی یا د هغو آیکونونه تغییر کړم، نو
وګورئ تاسو به دلته مکمل د آیکونونو بدلون ووینئ. سمه ده، وګورئ کوم آیکونونه چې دلته موجود وو، چې د وینډوز ایکس پی څخه رافایل وو تر وینډوز لس پورې، ټول په یو ډول وو. صرف په لس وینډوز کې ځینې آیکونونه چې موجود وو هغه بدل شوي وو یا هم تغییر شوي وو، خو په وینډوز یولس کې مکمل د دغو کوم آیکونونه چې دي د تورو وینډوزونو سره فرق لري. بل مهم توپیر یې چې دلته موجود دی، وګورئ که چېرته یو بل فولډر را خلاص کړم، دلته دغو فارم تر څنګ دغه کومه ساحه چې تاسو وګورئ دوته یو ډول شډو ورکړل شوی. وګورئ چې واقعیت ده یو په دوه ښکلی د وینډوز یولس ته وربخلې ده. وګورئ دغه ساحه کې چې وګورئ د فارم شاوخوا کومه ساحه چې ده دوته یو ډول شډو ورکړل شوی. سمه ده، او بل مهم توپیر چې په وینډوز یولس کې په سترګو کېږي هغه د دغو کنجونه د فارم چې دي هغه یو ډول راونډډ شوي دي، یا هم یو ډول کچ شوي تاو شوی شکل ځان ته غوره کړی دی، چې تر اوسه پورې په هېڅ وینډوز کې په مخکنیو ورژنونو چې یا د کوم ورژنونه وو په هغو کې دغه توپیر نه لیدل کېږي. نو د انتشار یا هم د هغو خپرېدو تاریخ یې په دغه ډول دی. کله چې په 2020 کال کې دی وینډوز لاس 21H1 ورژن خپور شوله، په هغه وخت کې د وینډوز یولس یا 11 ازمایښتي نسخه څنګه وشوله خپره شوله، چې په دغه ډول سه ازمایښتي نسخه کارکوونکو یا هم هغو کارونکو د کمپیوټر ته وړاندې شوله تر څو پورې هغه چک کیای وګوري. د مثال په ډول سه په ازمایښتي نسخه یې هغه نواقص یا کومې ستونزې چې لرلې هغه ټولې هغو کارونکو چې په د نړۍ په ګوټ ګوټ کې هغه وینډوز وکوتله یا هم چک کړله هغه کومې ستونزې یا مشکلات چې درلودل هغه ټول د مایکروسافت شرکت سره شریک کړل، تر څو پورې هغه کومه اوریجینل نسخه چې ده هغه د خپرولو په مهال هغه ستونزې د هغو حل شي. نو مخکې مې هم درته ویلي چې وینډوز یولس او لس ځینې مشابهتونه سره لري، زمانه ځینې مشابهتونه سره لري، خو اما تغییرات یې یو د بل سره ډېر زیات دي، چې انشاءالله موږ په راتلونکو کې په هر یو باندې مفصله خبره کوو. او په وینډوز یولس کې کوم چې ډېر مهم او ظاهري یا د لرې له ورایه څخه لیدونکي بدلونونه لیدل کېږي هغه یو د هغو څخه چې دی سافټي ټایپ دی. کله چې موږ د انټرنیټ څخه وصلو نو موږ کولی شو چې د غږ په واسطه باندې هلته ټایپ وکړو، چې په ځینو اپلیکیشنونو کې مخکې نه دغه آپشن موجود وه. سمه ده، نو اوس په وینډوز یولس کې دغه آپشن ځای پر ځای کړی دی چې که چېرته موږ انټرنیټ ته وصلو نو کولی شو د هغو په ذریعه باندې په خپل وینډوز کې یا د لرې څخه سافټ په واسطه باندې هلته یو څه ولیکو یا هم ټایپ کړو، خو صرف تر اوسه پورې دغه ټایپ کول د سافټ په واسطه باندې په انګلیش کې ده. بل کوم لوی بدلون چې په هغو کې لیدل کېږي هغه د کمپیوټر ساوندونه دي، د آپشنو ساوندونه یا غږونه دي. مثلا کله چې چلاندېږي، کله چې موږ یو بل کار کې کوو هغه مربوط د غږونو دی، نو هغه ټول غږونه د وینډوزونو مخکوني ورژنونه چې وو د هغو سه بدلون لري یا د هغو سه تغییر کېدي، سمه ده، نو د هغو ته ورته نه وي. حتی تر دې پورې چې په وینډوز یولس کې ځینې مخصوص پونټونه موجود دي چې د مخکې څخه په سیستم کې اټ شوي دي، چې د هغو نه موږ کولی شو په هغو کې استفاده وکړو. او یو بل مهم بدلون چې په وینډوز یولس کې د لس سره لیدل کېږي هغه د پلی سټور دی. سمه ده، په وینډوز لس کې پلی سټور موجود وه، خو نه شوی کولی چې په هغو کې برنامې بدون د هغو بلو سټاک څخه اجرا کا. نو وینډوز یولس یو خصوصیت چې د ډېرو د خوښېدا لامل شوی دی هغه دا دی چې وینډوز یولس کولی شي د پلی سټور په مرسته باندې د موبایل برنامې هم اجرا کا، یا هم هغه فایل کا په غوږ کې موږ کولی شو خلاص کړو. د مثال په ډول سره که هغه واټساپ وي، که فیسبوک وي، که هره برنامه د موبایل مربوط وي چې په پلی سټور کې موجوده وي، نو موږ کولی شو د هغو نه استفاده وکړو. او یو بل مهم بدلون چې په وینډوز یولس کې لیدل کېږي هغه د چټ سیستم دی. سمه ده، چې موږ کولی شو د خپل ملګرو سره چې کله موږ د انټرنیټ سره کنکشن ولرو د خپل ملګرو سره موږ څنګه وکړو چټ کولی شو په آنلاین ډول سره د هغو سره موږ اړیکې نیولی شو. نو مخکې مې یو ځل یادونه وکړله چې موږ دغه کورس
صرف د نفرو د فارې د وګ اشخاص لپاره چې هغه د کمپیوټر سابالاتیا ولې د وګ د فارې موږ صرف نه دی چمتو کړی هغه کسان چې غواړي نوې کمپیوټر زده کا کولی شي له دغه کورس څخه استفاده وکړه چې ډېر مهم دی نو موږ به کوشش کړو چې د وینډوز یو لاس کوم اړوند مهم مسایل چې زیات کارول کېږي تر څو د موږ کورس ډېر لوی هم نه شي هغه موږ په لنډ وخت کې ثبت کړو او تر تاسو یې در ورسوو نو انشاءالله راتلونکې جلسه کې چې هغه به د موږ دوهمه جلسه وي په هغو کې به موږ انشاءالله د وینډوز یو لاس انستالیشن وي نو موږ به په هغو کې انستالیشن کړو خو د ډاونلوډ په اړه به صرف زه دومره درته وایم چې ډاونلوډ کولی شئ د ځینو مخصوصو ویبسایټونو څخه وکړئ خو که چېرته تاسو د کمپیوټر کوم سیډیانو چې چېرته چې خرڅېږي سی ډي سټور کولی شئ د هغو نه تاسو سی ډي واخلئ ځکه سی ډي چې ده یا هم په فلاش کې بوټېوال کړی یا ته مشکلات نه لري سمه ده یعنی ځینې وخت کله چې موږ ډاونلوډ په واسطه باندې وینډوز ډاونلوډ کړو نو ځینې وخت بیا هغه فارسي او پښتو ژبې نشي سپورټ کولی ځکه هغه د یو خارجي هیواد دپاره جوړ شوي چې د هغو رسمي ژبه انګلیش وي نو ځینې وخت دغه مشکلات راپېښي خو کله چې د ایران څخه راوارد شي یا هم د هغو هیوادونو څخه چې هغه د موږ عربي کتوري استفاده کوي یا هم هلته استعمال لري نو بیا انشاءالله په هغو صورت کې موږ کولی شو چې د وینډوز یولس د هغو له ویبسایټونو څخه ډاونلوډ کړو خو بیا هم زه کوشش کوم چې تاسو ته د وینډوز یولس د ډاونلوډ کولو لینک په دې ویډیو په ډیسکریپشن کې تاسو ته درکړم تر څو پورې تاسو د هغو څخه وینډوز یولس ډاونلوډ کړئ نو دا به د موږ لومړنۍ جلسه انشاءالله ته بلا جلسه دی موږ نه جلسه به وي نو تر هغې پورې په پاک خدای سپارم ښې شېبې ولرئ د خدای په امان.